ماتویلے کی گی حیدر علی خان مومن لائف کال گورو جی مصر سوک دیو دکم زینہ السلام علیکم جی وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبری کوئی دکم زینہ جو جان کلیمہ جان خبر واو کلیمہ جان ہر کلی دا توایو کلیمہ ہاو ار یو واو زبردست کلیمہ جان مونږ دا یو موزونن پروگرام د مزو سټ کې خو دي دا کچری کلیمہ جان لنوم بدلول غواړي نو هغه کم یو خوش قسمت نوم به چې هغه به ځان لګ دی نن به استعمال امیه وکم دا نیمه خبر زمون دا نه خبر نه نه نن به ځان لنوم بدلې خیر دی ولی ته خلکو باندې تعویزونه کوې څه الله دې کې خدای دې کې چې خلکو باندې تعویزونه کوم خدای دې خلکو بدل کړي دي کنه ها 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 ځان لا دې بیا خیر پیښ چې تاسو ځان لنوم بدل کړي دي وای کنه ورګه یو منټ یو منټ یو منټ دغه دې یو سې شلو ها دا راته وای کلمې چې ممکن ټنګ ټوستر نن راوړې دې پروګرام کې چې تی شچې ما تی شچا تی شچې تو چې تی شچا نہ نہ درج مال نہ درج جیسے لگیا نہیں ماں کلیمی خدے سو تل ببی تب امریز در پسیم جمع پا کاغذ زانتا نہیں دلی کلے لاز بانشتہ دے دا گوری جی دیو پلاز بانے بدلی کلی پلاز بانشتہ ما سر دغه دے دا خورکی چکم لیٹر را لے گلے دے دا دے دای را لے گلے دے دا کم چی گفت را لے گلے دا گفت را دا پروتے چی گڑی را لے گلے دا پکی دا لاز گڑی دا یو دا دیوال بلکہ دا میز گڑی دا یو پکی کپ را لے گلے دا دیر خکولے کپ را لے گلے دے پاگے کے اوڑ کے اندھے گوڑاگے را لے گلے بلکل دا کلیمے پشان دے دے کلمی وایا چرګ براونی سی اگر اگر تلګو وایا بیان کلمہ شتا خبر کم کلمہ شتا اها چرګ براونی سی خپل هغه خپل ودا خپل خپل هغه خپل کلمہ ډېر ډېر زیات مننه کوم خو پہلا بار ته اوس برات اخر کې یوزل خامہ خاوي تی شچی ما تی شچا تی شچی چوت نه تی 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 سچی ما تی سچا تی سچی تو چی تی سچا زه خیر دته ټرای خو کنه پته خو به ولګي کنه تی سچی ما تی سچا تی سچی تو چی تی سچا کلیمہ ڈیر ڈیر زیادہ مہربانی لوئے خدا شکو خورا کے تینکی و علیکم السلام ویسر کلیمہ خورا کی پلائن مانے وجہ و کلیمہ چسیم و علی ڈیر زیادہ خیو